مونږ په یو قیمت هم نه منو په یو لحاظ هم تکرارونه کوي او چې پریکټیکل سره په یو پیج ولر دا د کلی خبره ده شران نشته دی څوک اړو ده ته بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو څنګه چې تاسو پته یی چې پیر پی ډیگری کالج باندې یو مسله روانه ده پیر ازمکه د پیر پی او برتی پکې د بل بل زیوشه دی حواله سره د پیر پی ناظمان صاحبان د پی ټی ای مشران راوتی دي او یو احتجاج د کارټول غوړي راځي چې اکرام بینه خبرې ورته دی حواله سره سوي دا واقعیا چې څنګه راغلی دا نو دا دای په کس باندې کړی دا چې زمونږ د کلی د نوجوانانو اګنور کړی دي او دا زمونږ د کلی د موږ د خوري حق ته چې دې کې دا برتی زمونږ د کلی علاقانې ایشته او ځکه چې دا ځمکم ډونیټ شوی دا دې لپاره چې دې کې زمونږ د کلی د نوجوانانو زمونږ د کلی د مشران دې کې خپل اکټیویټی ظاهره کی دا ډیر غلط اقدام دی کړی دی زمونږ ایم این اے صاحب میعمر صاحب زه میعمر صاحب ته دا وایم چې تا د نوخارو د بدرخو د کاکا صاحب د بلځې دلته رسالپور راوسته او دلته کولو نو دلته کې تعلیم یافته خلک نشته او دونه پسپک نظر تاسو مونږ له وکته چې یاره مونږ به څنګه زمونږ لکان ولاړ شي کاکا صاحب کې او یا بدرخو کې یا بل بلځې کې به کلاس فور برتی شي نو مونږ د دې بھرپور د پیر په ورځ د احتجاج ټیم ورکو د پیر په ورځ به 8 بجې دلته کې غون کلی روزی او چې کوم مونږ سره د پی ټی آی د پارټۍ کسان رو نه وته نو هغوی به آی به مونږ لسټ جاری کوو اب مفاد پرستی اب نه د دې خاورې په حق کې او نه به د دې کلی په حق کې ټول مشران کشرانو له دعوت ورکوم که د پارټۍ دي که د جمعیت دي که د این پی دي هرې پارټۍ دي خو کلی له مونږ ټول یو اتفاق مو دی او انشاءالله دا کم برتی چې شوې ده نو دا ډیسکوالیفایډ کوو مونږ دا په اتم تاریخ باندې ټول کلی بدل ته کې روزی او ټول کلی دا فیصله ده چې دا غلط اقدام اوچت شوی دی او دا په مل ملاپ باندې ټول برتی شوی دي مونږ په دې حق کې نو نو زه میعمر صاحب ته وایم چې امید دربه تاسو به ومنئ چې دا ویکنسیانې ټولې واپس کوي بیک کوي او دا زمونږ د کلی حق دی دا کلاس فور هم زمونږ د کلی حق دی مونږ په یو قیمت هم نه منو په یو لحاظ هم نه منو مونږ به په دیکو د دې ځینه بار کوو دا کالج به بندو خو دا شی نه منو لکه تاسو مونږ له خپله ویلي دي چې څوک حق نه درکوي نو په زور په سټیج خو غټ غټ تکرارونه کوي او چې پریکټیکل لرا شئ نو بیا داسې کارونه کوي نو هغه وخت رالو دا حق به دنه په زور اخلو او بالکل پر رڼا ورځ به دنه اخلو دا زموږ د کلی حق دی زموږ د نوجوانانو حق دی انشاءالله د پیر په ورځ 8 بجې زه ټول پیر پی ته خواست کوم چې راشي دې احتجاج کې مونږ سره شرکت وکړي وسلام مرانو بیزاد ورور سره ولاړ دی ناظم صاحب دی حوالې سره سوي بسم الله الرحمن الرحیم اسف ورور مې خو تاسو مننه مونږ خو دې سلسله کې زه تیمور لال بشر د علاقان مر سره مونږ لاړو نو خر کې کومه کمیټي ولې دي مونږ یې سره ملو شو پرنسپل صاحب سره اسمت صاحب نوم دی د کمیټې مشر داغه ته مونږ فون وکړو او یار دې کې ټیسټ انټرویو شوې ده نو په کلاس 4 کې خو ټیسټ انټرویو نه ویني هدا ته پوس کړې تاسو نوم دی او تاسو سمره دې کالج نه لري بده ته پوس ته شي بل دې کې کلرکان شي وي نو کلرکان به کې د خیش کو د رسالپور د نو خرم شي وي هم دې او هم دې کمیټې کړې دي کنه اګه چې کومه لکان نمبر شتي 42 نمبر شتي او دلته چې کوم کلرکان شي هغه 40 نمبر راغلی نو دام په میل ملاب شي وي مونږ دې له ریکوست کوو زموږ د پی ټی ملګری مونږ سره پایو پیج ولر دا د کلی خبره ده دې کې چې دای کوم ویلو چې میرټ نو میرټ کې بیا زموږ د کلی کسانو ټیسټونه پاس کړی 42 نمبر ته ویل نه علي ته د خیش کو کلرک راوالي دلته کې د پی پی سړی نه علي نو آیا دا ظلم نه رزه زموږ کری سره ظلم نه زموږ د ازمکه وقف شوی دا فری ورکړې شوی دا ایجوکیشن ته ډیر مننه رور لال بشر رور سره ولر دی لال بشر رور کله ریپورت حواله سره ګوري کله نورو کالجونو حواله سره ګوري اومدا ولې د پیر پی مشران نشته دي څوک اړو د تپوستر نه چې د نورو کولو راځي او ای پکې بردی کیږي او د پیر پی کسان پکې ني بسم الله الرحمن الرحیم اسف بھائی مهرباني او تاسو شکریا ادا کوم بل خبره دا ده د پیر پی د حق تلفی عرب رزق کیږي چې بس مون خلکو کې اتفاق نشته دا غیبه تا تم انداز شي وي او د ټولو مرګرو لبه شي زمونږه اتفاق بالکل نشته مونږ کله یو کله بل نن مونږ د ټولو پاټیانو ته سره د پی ټی آی دا زمونږ ټول مرګري زمونږ کله دی د کلی د پاره مونږ ټول یو او مونږ دا ټول لدا ریکوست کوو چې روزای کم از کم د خپل حق د دینو واړو د چ سنگ چغه وای چې انصاف مونږ د دین نن انصاف غواړو چې کم به ذات به دته وای چې کلر کم چې کم شوی په نه انصافی شوی د 40 نمبر والا شوی 42 والا پاتې دي تاسو لیبر اسسټنٹ ته چې سونم شوی دا غي مونږه مزمت کوو مونږ وې چې دا ډونه دی واپس والی سره د کلاس 4
او چې دې کې نور کم سینکشن کیږي په هغه سینکشن پسې مونږ منډې ونه چې مونږ منډې مونږ خو سبا راله هغه می عمر صاحب دغه رنګې د نورو کلونه کوي نو بیا ضرورت څه شو زمونږ د دې کالج خو بدلته به یې تالکو نو مونږ ټولو ملګرو له خواست کوو چې بل ورځ ته راشي که زمونږ مطالبه مني خپه خا که نه مني نو مونږ دا کسانو ته نن ووایو چې تاسو ځئ ستاسو دلته ځای نشته هسې روجرو کې کارونه کوئ اوس مو ورته ووایو د پرنسپل صاحب په مخ کې ښه په رضا سلام ورته ووایو او سبا نه بلو اوس که دا کسان راغله مونږ به په زور په زبردستۍ په دیکو د دې کالج نه وباسو